نو دا تمام مخلوق دا الله بندیان دی خدا دا قرآن خواندان الله وی من عبادنا دا زمنگ بندیان دی یعنی دا دا الله دیر خواخ دی بیا دا قرآن خواندان طول خو بزرگان ندی دیکی با گناهگارم وی خو بیام چه قرآن ورکلی شوی دی نو الله تا محبوب دی الله فرمای فمنهم ظالم لنفسه بعض دا قرآن خواندان پزان ظلم کون کی دی فرض خوب کئی خواجب نکئی سنت نکئی مستحب نکئی دا اغز ظالم لنفسه دی دا قرآن خواندان دی پبارک عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی یغفر لهم کہ دا ظالم لنفسه دا بم بخلی شی کہ گناہگار دین ام بخلی کی گی با ومنهم مقتصد بعض دا قرآن خواندان درمیانه دی نخو دیر بزرگان دی او نه دیر گناہگار دی منز منز کی دی فرض کئی واجبم کئی و کل کلا سنت و مستحب تینا پاتی کی گی دا دی پا بارک فرمائی یحاسب حسابا یسیرا دی سرابا آسان حساب کتاب کی گی اللہ پاک دا دوی عمل نامہ بزان تا پیش کی اور ٹک مار پہ کئی زپ مار خدے خوا خدے بخلی ز جنت تدا دا چیر چار و سر نشتا کہ فلانے کار دی ولی کڑے دی فلانے دی ولی ندے کڑے چیر چار نشتا عمل نامہ زان تا پیش کرو ٹک مارے پہ کئی زپ مار خدے خوا خدے بخلی دا درمیانہ خلق دی پا آسان او بخلی شو ومنهم سابق بالخیرات بإذن اللہ بعض دا قرآن خواندان نیکو طرف تا دیر ورلوان دی خو بإذن اللہ دا با بغیر حساب بخلی کی گی نو دا قرآن خواندان که خدی نو ام خدی او که بد دی نو ام خدی یعنی طول خدی زکا جا قرآن و تورکلی شوی دی ذالک هو الفضل الكبیر دا پا دوی دا اللہ دیر لوی فضل لی زکا قرآن و تورکلی شوی دی وز دا دا قرآن خواندان هر قسم خلق چی دی دوی لبا اللہ انعامات ورکی جنات عدن یدخلونها اللہ با دوی جنت عدن تا داخلی دا قرآن خواندان جنت عدن تا با اللہ داخلی اس جنت عدن منگ نپیجنو پیغمبر علیہ السلام وضاحت کی چی جنت عدن سشیدی وی قصرم من لؤلؤتن دا یوی مرغلر نجوڑا یو لو یا قلالا دی قلعہ کے دننا آبادی با سوم رئی فیہا سبعون دارن پا دی قلعہ دننا اویا کورونا بی او ہر یو کور با جوڑ دسنی من یاقوتت حمرا ابا دا سور یاقوت دا دانین یو یو کور جوڑی قلعہ کے دننا اویا کورونا دی ہر یو کور دا سور یاقوت نا جوڑ دے کور کے آبادی سوم رئی دا فی کل دارن سبعون بیتن بیا پا ہر یو کور دننا اویا کمری دی او کمری بدا سن جوڑی وی من زمر دتن خضرا ابا دشنو زمرو دن یو یو کمرو جوڑی وی بیا دا کمر سمر دا فی کل بیت سبعون سریرن ہر کمر کی دننا اویا تختون با پرات وی علا کل سریرن زوجت من الحور العین على كل سرير سبعون فراشا پہر یو تخت دا پاسا اویا قالینونا او پہر قالین دا پاسا زوجت من الحور العین غٹو سترگو والا دا جنت حورا دا قرآن دا خاوندانو پا انتظار باندیوی او بل روایت کیلی على كل فراش سبعون مائدتا پہر قالین دا پاسا اویا درستخان ویردی على كل مائدة سبعون لونا من طعام بیا پہر درستخان باندے اویا رنگ طعام نبوی یوم المدہ پر یو پلیٹم کافی دی خدا لکون و کرورون انتظام دا دا قرآن دا خاطرہ دا قرآن دا خاون اعزاز او اکرام
نور انعامات با عمر کئی یحلون فیها اساور من ذهب و لؤلؤا دیتا و پلاسو کے بنگڑی اچولی شی دسرو زرو او جنت قیمتی لال جواہرات. سوال دارے چھے پا دنیا کے سڑو تلاس کے بنگڑی واچے نو دا بدی خکاری خزو سر بنگڑی خوان کئی او سڑو سر نا. جواب دارے چھے دا حسن دا دول سنگار دار و مدار پا عرف باندے دے دا دنیا پا عرف کے خزو سر بنگڑی خوان کئی سڑو سر نا او دا جنت پا عرف کے سڑو سر بنگڑی خوان کئی زکا با اللہ دا جنت سڑو تا ہم دا سرو زرو دا سپینو زرو دا قیمتی لال جواہرات و بنگڑی ور کئی ولباسهم فیها حریر او دا دین علاوہ دا جنت دا ریخم و لباس بم ور کئی. دا بیشمیر نعمتنا دا دا قرآن دا برکت بوی دا سے نور نعمتنا لا عین رأت سترگو لیدلی ندی ولا اذن سمعت وگنو اوریدلی ندی ولا خطر على قلب بشر او دا انسان پا خیال خاطر کم نرازی. دا دمرا نعمتنا دا دا قرآن دا خاطر قرآن دا اللہ پا نظر کی دا دیر عظمت والا دے قدر عزت والا دے نو چھے دا چا دا قرآن سر تعلق جوڑ شو اغا بندہ قدر من او عزت من شو. چھے دا قرآن سر تعلق نی نا لگی ور سرائی نو کڈیر اچت بندہ دے دا اللہ پا نظر کی حسم نہ دے. ابو لہب دا دنیا پا اعتبار دیر اچت سڑے دے دا رنگ دومر خشتا مخ بے چمک کو دا لمبو پلار بے وطوے ابو لہب خاندانی شرافت دومر دے چھے پا آغی خاندان کے پیدا دے پا کم خاندان کے چھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا دے قریشی خاندان کے دے مالدار ہم دے گن زامن ہم شتا دا اجرے دا بیٹک ڈنڈمار بدماشانم وسرشتا یعنی دا دنیا پا اعتبار دیر اچت سڑے دے خوزمنگ دا قرآن منلے ندے اللہ پا دا سے مرگ مڑک چیو ننکے پی رو خطا اگا ننکے سخاشولا دا غین خلق یری دلو نفرتے کو نقپل قلوان یاران دوستان ٹولتے نلالن او تختے دل او پیو خوش کور کی یواز پری خودا نی دا خدمت سوکشتا او نی دا تب تسلے سوکشتا یواز پدغ کور کی کڑے دا لرزے دا یواز مرشو حصو کنتی خبر نشو سورت پس چی دے بدن نے سخاب ہوئی شو روشو گیر چا پیر محل بدبودار شولا نو خلق خبر شو چی شی مرشو بیامو تنیز دے خوالم نرازی نو طور حبشی غلامان پا اجرت و مزدوری راوستل اگوی کند و کنستلا او لکا مردار زناور چی پا ارمونو پا بازوگانو ارغلی دیکی ورکی دا سے ارغلو کند تیور کتک خوری پی وارو لی نی مال دولت پا کار شو نی یاران دوستان پا کار شو نی بچی نی حسن و جمال نی مال و دولت نی اوچت خاندان ایس شی پا کار نشو لار کند تا ارغلی دا در مقابلہ کے طور حبشی غلام بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاندانی شرافت نشتا ظاہری دول دالی نشتا مال دولت نشتا حس پوزیشنی نشتا خوزا منگ دا قرآن منلے دے نو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بفرمائل بلال زمنگ سردار دے او شب معراج کے پیغمبر علیہ السلام چی اسمانوں کے گرزے دا دا زان نمخ کے دا پنو چغارے اورے دا جبرائیل علیہ السلام نے تپوسک جواب کے وطوی بلال خادم ستاس نمخ کے مخ کے روان دے بیا ہر جنت تا چی پیغمبر علیہ السلام داخلے دا نا ال تا بیم دا پنو چغار اورے دا نا جبرائیل نا چی بے تپوسکو نوات بیوی بلال خادم ستاس خدمت کے دل تم مخ کے روان دے بلال تدا مقام پسم لوشو چی اسمانون و جنتون کی دادا قرآن دا برکتا نزکا پیغمبر علیہ السلام فرمائی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما دا دی کتاب دا برکتا
الله قومونه پورته کوي لکه بلال کم ځای ته ورسو اسمانونو ته جنتونو ته ويدعو به آخرین او نور قومونه چې قرآن نه مني الله یې ښکته کوي لکه ابو لهب یې کمې کندې ته ورسو. نو دې قرآن سره مینه محبتوکا او د دې په خدمت کې مشغول شه نو د الله په نظر کې ته هم بهترین او د هر چا نه ښه شولې. زمنګ د دنیا د خلکو ذهن کمزورې دي، ذهني فیصلې هم کمزورې دي. یو علاقه کې تپوس کې چې ستاسو د کلي علاقه کې څوک ښه دی، یاره فلانی خان د ټولو نه ښه سړی دی. او همدې بنده نه څه موده پس بیا چې تپوس کوي نو همدې همدغه فلانی خان یادی خراب سړی دی، ښه نه دی، موږ نه پیژندلې، ډېر خراب. نو کله چاته ښه وایو کله ورته خراب وایو، ذهنی فیصلې هم کمزوری دی. راځی د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به تپوس کو چې ستاسو ذهن مبارک کې څوک ښه دی، نو هغوی چې کومه فیصله وکړه نو هغه به تر قیامته 100% درسته وي. پیغمبر علیه السلام جواب کې فرمایي چې خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، په تاسو کې د ټولو نه ښه او بهترین هغه څوک چې قرآن یې پخپله زده کړه او بل ته یې وښو، نو دا بهترین. د پیغمبر علیه السلام فیصله نه بدلیږي تر قیامته. د ځمکې په مخ باندې څوک ښه د قرآن طالب او د ده استاذ، دا بهترین خلق دی. د دې بهترین خلقو د پاره پیغمبر علیه السلام خپل ټول امت ته سفارش کړی دی، اکرمو حملت القرآن، تاسو اکرامو کې قدر عزتو کې د چا د قرآن د خاوندانو. د قرآن خاوندان څوک؟ که یو مشر عالم د قرآن خدمت کوي هغه هم، او که یو ماشوم طالب نن مور پلار استاد لرا وسته جماعت ته مدرسې ته چې دته سبق وخایا، نو دا نننی ماشوم هم د قرآن خاوند نن ماشوم دی، سبا به لوی شي او د دې قوم دینی خدمات به کوي. نو که د کم عمر دی که د زیات عمر دی، خو د قرآن په خدمت کې لګیا دی، نو دا د قرآن خادم دی، د قرآن خاوند دی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا دی اکرامو کا، فإن من اکرمهم فقد اکرمنی، چی دا دوی اکرام چا اوکا دے زما اکرامو کا، ومن اکرمنی فقد اکرم اللہ، چی زما اکرامو کا دا اللہ اکرامو کا. نو تبا دا خپل کور کلی دا علاقی دا یو طالب دا یو عالم دا یو حافظ و دا قاری قدر عزت کے حقیقت کے دا اللہ و رسول اللہ قدر دیو کا. اللہ غیرتی بادشاہ د چا بدل پزان پریدی نه. نو که ته د خپلې علاقې د عالمانو طالبانو قدر کې، الله به ستا قدر وکړي، تا به قدرمن او عزتمن کی. مخکې پیغمبر علیه السلام فرمایي الا فلا تنقصوا حقوقهم، خبردار د دوی په حقونو کې درنه کمی اونشي. طالب ته سپک مګوره، عالم ته سپک مګوره. بعضې بنده بد قسمته، بد نصیبه وي، ټوله ورځ په طالبانو پسې سپکې خبرې کوي، په عالمانو پسې سپکې خبرې کوي. او داسې بنده دی چې د دنیا نه ځي نو د ایمان نه خلاص به ځي. آخر کې بدنه الله ایمان واخلي، نو دی به رسختېږي. په ظاهره خلک به وي مسلمان لاړ او دنه به الله ایمان غشتي، دی بخلی کېږي نه. مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ دا دیوبند استادان و استاد و دا پیران و پیر دے، صاحب کشف او صاحب کرامت دے. اگوی لکلی دی کہ دا سے بد قسمت بند مرشی، تاسو بے جنازہ ہو کے او قبر کے بے کیک دے مخبہ والا قبلی تکے خور با پیوالا وے دواب ہو کے چا اتوالا جنت ورکا خویوم والا خودین ورکی. خلق چې واپس شي نو دوه فرشتې راشي، نو دته وایي تام نن قبلې ته مخ کړی دی، د قبلې خاوندانو پسې خو به تا ټوله ورځ بدې ردې ویلې، نو تا نن د هغوی قبلې ته مخ کړی، تو شرک شه، دا مخ دې واړوه، نن به د دغې عالمانو قبلې ته نه مخ کې، تو شه حق سات ولا فرشتې مخ د قبلې نه واړی. مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه لیکي که یقین دې نه کېږي نو دا ګز او دا میدان خاوره ته لر کې اوس به دته اوخې مخ به د قبلې نه اولیدي، خدای مخ قبلې ته نه راح. عالمانو سره
مینه محبت کوي دا د الله دوستان دی الله به دا خپل دوستان جنت ته بوزي عوام به چرته ځي نو چې د عوامو د چا سره مینه وي هغوی سره به ځي نو پیغمبر علیه السلام فرمایي المرء مع من احب سړی به د هغه چا سره وي چې چا سره محبت وي الحمدلله زمنګ د علاقې د پښتنو د خپلو عالمانو د طالبانو سره مینه محبت دی نکه عالمان د علم د وجې الله جنت ته بوزي نو دا عوام د عالمانو د طالبانو د محبت د وجې به الله جنت ته بوزي څنګه چې دلته په مینه یو ځای دغسې م خدای په جنت الفردوس کې یو ځای کا دا دینی اداره الله دې قائم دائم لري الله دې کامیاب لري او چې د چا وسره هر قسم تعاون او امداد او اخلاصي الله دې دنیا او آخرت کې ډېرې بدلې ورکي سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين.